Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel English with Sumer. نن به مونږ خبره کوو one word sentence in English. یو ورډ والا فقرې په انګلیش کې. imagine مطلب دی تصور یا سوچ کول. really مطلب دی مونږ د څو خبرو کې او هغې باندې مونږ ورته وایو رښتیا نو مونږ وایو really. ریلیکس یا څوک تادي کوي یا څوک غوسه وي نو مونږ وایو ریلیکس آرام اوسه. unbelievable ناقابل یقین داسې کار وشي چې هغې باندې خلک په ګرانه باندې یقین کوي یا هغه کار ګران وي نو موږ وایو unbelievable. listen واورئ stop ودرېږه. leave مطلب دی پرېږده. come مطلب دی راځه یا راشه. go مطلب دی ځه. welcome خوش آمدید یا پخیر راغلی. here مطلب دی دلته. dear مطلب دی هلته. pull راکاږه push دیکه ورکا. یاد ساتئ چې په اکثر په بازار کې یا په کلینکس کې یا په شاپینګ مالز کې ډورز وي هغه ډورز باندې کلی وي pull یا push. نو چې کله pull وي نو هغه راکاږل دي ځان طرف ته او چې کله push وي نو دیکه ورکول وي دننه طرف ته. remember یاد ساتل. never کله هم نه. forget هیرول. now اوس. later mean وروسته. talk mean خبرې کول. cry mean جړل. happy mean خوشحاله. sad mean خفا. angry mean غوسه. tired mean ستړی شوی. out mean وځه. quiet mean خاموشه. run mean منډه وهل. how mean څنګه. look mean وګوره. دا نننی one word sentence in English. thank you د ویډیو کتلو لپاره. please subscribe کړئ زما YouTube channel for more videos.